دینه مخکې ما تاسو ته دا عرض کړو چې څومره علما کرام دي د هغې په خدمت کې دا درخواست ما کړو لکه څنګه چې د مولانا نورالدین آغا صاحب هغه ویډیو راغلی وه په هغې کې ما تاسو ته دا درخواست کړو چې د علماو له پکار دي چې تاسو سره څوک رابطه وکړي د پوډکاسټو دپاره د انټرویو دپاره نو دا ظالمان داسې کوي چې په هغې کې څومره مخالف څیزونه یا داسې څیزونه تپوسونه کوي هغې کې ایډیټینګ وکړي بیا ترې نه هغه سوشل میډیا ته واړه واړه کلیپونه د 1 منټ د 2 منټو کلیپونه راوباسي نو د هغې د وجې نه د دې هغه ټول انټرویو بیا خلک ګوري او داسې پوینټونه هغه ایډیټ کړي هغه ترې نه راوباسي چې خلک وایي چې اوهو دا خبره هم کړې ده نو اوس پر 13 ورځو کې ارشاد بټي چې دی یو صحافي دی نو هغه د مولانا طارق جمیل صاحب نه پوډکاسټ یې ورسره کړی انټرویو ته کړی ده نو په هغې کې د مولانا طارق جمیل صاحب نه ډېر زیات سوالونه کړي دي او هغه سوالونو کې اکثر سوالونه چې دي چونکې د دې نه مخکې د انجینیر محمد علي میرزا چې دی د هغه انټرویو کړی وه نو هغه ډېر سوالونه هغه چې کوم هلته کې هغه خپلو خرافاتو کې بیانوي او خپلو بیانونو کې څه خرافات کوي هغه څیزونه چې دي نو هغه ارشاد بټي راوړي دي او دلته کې مولانا طارق جمیل صاحب چې دی نو د دلې د هغې په باره کې څه تپوسونه کړي دي او سوالونه یې کړي دي په هغې کې یو تپوس ترې ندام کړی دی چې شیخ زکریا رحمت الله علیه چې کوم دی دا فضایل اعمال چې لیکلی دی د خپل وخت ډېر غټ شیخ الحدیث او ډېر زیاتو الله والا ملکه ورکړې وه او الله یې دا کار قبول کړی دی ځکه په ټوله دنیا کې په هره ژبه کې د دې ترجمه شوې ده د فضایل اعمال نو د فضایل اعمال په باره کې دې تپوسونه کړي دي نو د ډېرو سوالونو په باره کې ورته مولانا طارق جمیل صاحب چې دی هغه فرمایلي چې ما ته د دې په باره کې څه پته نشته نو دا خو ټیک خبره ده چې مولانا طارق جمیل صاحب دا یو سړی ووایي چې یاره ما ته د دې څیز په باره کې پته نشته خو اول خو دا پکار و چې مولانا طارق جمیل صاحب دا دعوه کوي چې زما د تعلق چې کوم دی که څوک ورته ووایي اعتراض پې وکړي چې یاره ستا تعلق چې دی دا څه سره دی چېرته سیاسي پارټۍ سره دی یا څه بل څه سره دی تصوف سره نو هغه ډایرکټ دا خبره کوي چې زما تعلق صرف دعوت تبلیغ سره دی نو د دعوت تبلیغ په نصاب کې فضایل اعمال شامل دی نو اول خو مولانا طارق جمیل صاحب ته پکار و چې د دې په باره کې هغې ته ټول معلومات حاصل وو چې یاره که په فضایل اعمال باندې کوم اعتراضات چا کړي دي یا که داسې قسمه اعتراضات په دې باندې وشي نو د دې به څه جوابي هغه ټول جوابونه پکار چې مولانا طارق جمیل صاحب ته مستحضر وي باقاعده چې هغه ټایم کې که د چا تپوس کړي ځکه چې هغه د دقې لین سړی دی او هغه عین ټایم هغه وایي چې زما تعلق د تبلیغ سره دی نو چې هغه ولا بیا هغه ټایم کې هغه مکمل جواب ورکولی شي او مخامخ سړی چې دی هغه مکمل په صحیح طریقه باندې پوهولی شي نو د هغې نه نور تپوسونه هم کړي دي فضایل اعمال په باره کې ډېر تپوسونه خو هغې ورته ویلي چې زما نه د خپل ذات په باره کې تپوس وکړه دغې څیزونو په باره کې زه تاله جواب نشم درکولی یو تپوس یې دا کړی دی او هغه تپوس یې دا کړی دی چې د هغې د وجې نه دا ټول فضایل اعمال چې کوم دی دا متنازع کول غواړي دا خلک او دا د انجینیر محمد علي میرزا چې کوم دی دا د میشن دی چې دا څومره فضایل اعمال دی او الله ته نه خیر خوري چې دا متنازعه شي څنګه متنازعه کو متنازعه کوي داسې چې د مولانا طارق جمیل صاحب نه تپوس کړی دی چې یاره دا فضایل اعمال چې دی دا خو شیخ زکریا رحمت الله علیه هغه په داسې حالت کې لیکلی چې هغه وخت کې د هغه دماغ کمزوري شوي و د بیمارۍ په حالت کې لیکلی دی حالانکه د دې تذکره چې دا هغه شیخ زکریا رحمت الله علیه هغه په خپل کتاب کې په خپله کړې ده کله چې حکایات صحابه لیکه نو په هغه وخت کې هغې دا فرمایلي دي چې یاره ما ته دا بیماري چې ده د نکسیره دا پوزې نه چې دا یکدم وینه را روانه شي او وینه ترې نه بهیږي ما ته دا بیماري ده په دې وخت کې دا حکایت صحابه چې زه لیکمه په دې وخت کې نو د دې بیمارۍ په حالت کې ما ته ډاکټران وویل چې ته آرام وکړه او تاله لږ دماغي سکون پکار دی نو یاد ساتئ هغې دا مسله راوچته کړې ده چې دا چونکې د دماغي کمزورۍ د وجې نه ده نو دا د دماغي کمزورۍ دغه نه دی چې دا نکسیر یو انسان ته راځي نو د هغه دماغ به کار نه کوي او د هغه دماغ به کمزوري ګوره ثبوت د دې کوم ځای نه میلاویږي ثبوت موږ ته د دې نه میلاویږي چې د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین په دور کې په 31 هجری کې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په خلافت دور کې کله چې هغې خلیفه نو په هغه وخت کې هم د نکسیر دا وبا راغلی وه او په ټوله علاقه کې راغلی وه هر دویم دریم صحابي چې و هغه په دې نکسیر مسله کې مبتلا او د نکسیر په بیماری کې مبتلا و حتی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هم د نکسیر په دې بیماری کې مبتلا و
نو هغه دومره حتی د هغې بیماري ورسېده چې وایي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا وصیت یې وکړو او باقاعده د قریشو یو کس ول وی راغی چې حضرت تاسو وصیت وکړئ ځکه چې دا بیماری تاسو داسې حد ته رسیدلې ده چې تاسو په کټ باندې پراته او باقاعده بل قول کې راځي چې حضرت حارث رضی الله تعالی عنہ تشریف راوړو هغه وته هم دا فرمایل چې حضرت تاسو په خپل ځای باندې څوک نائب جوړ کړي ځکه تاسو دا بیماری داسې حد ته رسیدلې ده نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ او فرمایل چې زه خو د حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ نه بل داسې څوک نه وینم هغه بیا نائب جوړ کړ نو کداسي شی او په هغه وخت کې د دومره صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا دومره احادیث مونږ ته را رسیدلی دي نو څومره صحابه چې په دې نکسیر په بیماری کې مبتلا نو معاذ الله بیا خدایي هغه څومره حدیث چې مونږ ته را رسیدلی دي نو بیا خدایي دماغ کمزوري شوی او د دماغي مسله وته نو بیا خدای ټول حدیث چې کم دي یاد ساته دغه چې دي د حدیثونو به انکار بیا راشي او یاد ساته په دغه حدیث باندې به خلکو شک پیدا شي د دې د وجنه یو سیس چې دین دلته کې ټارګټ کړي فضائل اعمال دي او شیخ زکریا رحمت الله علیه ټارګټ کړی دی لیکن یاد ساته د دې اصل مقصد چې دی هغه حدیث دی دا غینه انکار دی او حدیث ټارګټ کولی په هغه باندې دی اعتراض کړی دی نو یاد ساته دا نکسیر بیماری چې دا چې کله په شیخ زکریا رحمت الله علیه باندې راغلی و نو هغه وخت کې تقریبا دی حکایات صحابه لیکو او هغه ځان له یو رساله ده او فضائل اعمال چې دی نو دا خو په بیلو بیلو رسالو باندې مشتمل دی دغه ګوره فضائل زکات پکې جدا دي فضائل نماز دی پکې فضائل رمضان دی پکې فضائل تبلیغ دی پکې فضائل نماز دا ټول پکې بیلې بیلې رسالې دي او دا ټول چې کوم دي یاد ساته ګوره دا په بیل بیل وخت کې لیکل شوی دي په 1348 هجری کې یو رساله لیکل شوی مثال په تور نماز والا رساله لیکل دا بیا په 1349 کې تبلیغ والا لیکل دا بیا په 1350 هجری کې دا نور رسالې لیکل دي رمضان وغیرہ په 1350 کې پکې دوه درې رسالې لیکل شوی دي پاره کې باقاعده میاشت موجود دي چې دا رساله ما په دې میاشت کې او په دې کال کې لیکل دا بیا چې کړه دا حکایت صحابه دا رساله دا نو دا د ټولو نه په اخره کې په 1375 کې دا لیکل دا هجری کې نو آیا او هغه رساله که دا خلک په دې باندې اعتراض کوي نو تاسو ته یو بل د نقطې خبره په دې کې وکما په دې باندې خلک اعتراض کوي چې یاره شیخ زکریا رحمت الله علیه دغه ټایم کې د دماغ کمزوري شوی او د بیماری لګېدلې و نو حکایت صحابه هغه په دغه بیماری په حالت کې لیکل دي او دا د ټولو خلکو تر اسوک چې د حدیثونو انکار کوي په حکایت صحابه کې داسې منګړت او یا داسې موضوعي حدیث یا داسې واقعیا مونږ ته وخی چې یاره وایي چې دا واقعیا ثابت نه ده په حکایات صحابه کې بالکل داسې واقعیا د سره شته نه چې په هغې باندې څوک اعتراض وکړي هغه ټولې په صحیح سندونو سره ثابت واقعات دي نو چې د بیماری په حالت کې یو انسان داسې یو څیز ولیکي یو رساله ولیکي او هغې باندې څوک نقطه نشي اوچتولی په هغې باندې څوک نقطه چینی نشي کولی نو دا نور کتاب چې لیکلی دی نو د هغه د حافظې به څومره د هغه د حافظه به مضبوطه وي او په هغه باندې به ته څومره اعتماد کولی شي نو دا صرف د خلکو چې راوچته کړې دا خبره نو صرف د دې وجې راوچته کړې ده چې دا فضائل اعمال متنازعه کی او یاد ساتئ دا فضائل اعمال چې دی په دې باندې زمونږ اکثر علما چې دي چې څومره اعتراضات پې شوي دي مولانا الیاس ګومن صاحب دامت برکاتهم العالیه په دې باندې مفتی عبدالواحد قریشی صاحب حفظه الله اکثر علماء د دې په دفاع کې بیانات جاری کړي دي خدا چونکې نوې مسله وا او اوس په دې نوې پودکاسټ کې دا مسله راغلی وا بیا یاد ساتئ ګورې دا نکسیر چې دی د دې په باره کې د ډاکټرانو نه هم موږ معلومات وکړو اکثر ډاکټرانو سره موږ په دې باندې خبرې اترې وکړې نو ډاکټران چې دی د نکسیر په باره کې فرمایي چې دا خو ګورې داسې بیماری ده او دا صرف په دوو حالاتو کې انسان ته نقصان ورکوي اسی خدا داسې بس د پوزه کې واړه واړه نری نری رګونه د هغې نه وینه را روانه شي یکدم دا وینه را ماته شي په پوزه باندې خو نقصان دا صرف په دوو صورتو کې ورکوي لومبني صورت دا دی چې یو انسان دی نو هغه ته د بلډ پریشر مسله ده بیماری ده وته نو چونکې د بلډ پریشر مریض چې د هغه د بدن نه دا وینه ډېره په تیزۍ سره بیا وځي چونکې بلډ پریشر د هغې سې وایي نو د دې د وجې نه یو چې چاته د بلډ پریشر مسله هغه ته دا بیماری زیات نقصان ورکوي دویمه دا بیماری چې دا د هغه انسان ته نقصان ورکوي چې په چا کې وینه کموي د دې دوو صورتو نه علاوه دا بیماری دومره نقصان انسان ته نه ورکوي دا ګوره تاسو چې څومره دا کتونکي دي یا تاسو څومره دلته کې ناست یې نو تاسو باندې به هم دا بیماری راغلي دا په پوزه باندې بس تاسو دا پوزه را ماته شوي دا نکسیر به د باندې راغلي نو
بدی ګړومبه خبردار چې ګوره تاسو د دې په باره کې بالکل د پروپاګاندا ښکار کیږي بنا او د چا په پروپاګاندا پسې بنځه دا خلک اوس په فضل عمل پسې راغسته د متنازع کول غواړي او دا شیخ زکریا رحمت الله علیه چې لیکل دي نو دا په یو وخت کې نه دی لیکل شوی د ټولو نه اخیری دي چې په کم سیز باندې اعتراض کوي هغه حکایات صحابه لیکل شوی دي او هغه په 1375 هجری کې لیکل شوی دا غینه مخ کې په 1348 کې 49 کې 50 کې دا نور رسالې لیکل شوی دي دا څونه رسالې چې پاغي کې دي نو پدې کې دا کومه د بیماری په حالت کې چې لیکل شوی پدې باندې دي ثابت کی او پدې کې دي سو خرابي رو باسي یا د پکې داسې یو روایت رو باسي چې دا ټیک نه دی پاغي کې بالکل دی نشي راوسته خو موږ له پدغه ځای کې لکه مرګرو ډیر زیات موږ ته پوښتنه وکړو چې پدې باندې خبره پکار ده او خلک چې دی هغه مشوش دي د دې په باره کې چې راکه دا شیخ زکریا رحمت الله علیه داسې حالت کې لیکلي نو په دې معنی چې دا خلک کم اعتراضات کوي بیا خو د اعتراضات ټول ثابتېږي نو داسې ګورې هرګز نه ده او موږ بیا یو پیره وایو چې مولانا طارق جمیل صاحب او څومره علما چې دي هغې چې داسې پوډکاسټرانو له یا داسې څوک صحافیانو له راشي او هغې ته نه انټرویو کول خو انټرویو ورکول نه دي پکار ځکه دې ته هغه د یو 2 منټو کلیپونه راخلي او هغه بیا اول په سوشل میډیا باندې وایرل کړي بیا د هغې د وجې نه دا ټوله انټرویو دا خلک ګوري نو اول پکار نو بل لار چې په هغه انټرویو کې مولانا طارق جمیل صاحب د داسې سوالونو جوابونه ورکړي دي چې هغه غیر ضروری دي د هغې جوابونه سره نه ورکول پکار او کوم چې ضروری نو د هغې جواب ته نه پاتې شوی دی او پرېښی دی نو پکار دا وه چې چونکې د هغې تعلق زمونږ په ځای باندې زیات حقدار چې و هغه مولانا طارق جمیل صاحب و چې د دې دعوت تبلیغ سره بالکل لګېدلی دی او هر وخت په دعوت تبلیغ او دا دعوه هم کوي چې زما تعلق چې دی نو دا دعوت تبلیغ سره دی نو چې دا دعوه یو سړی کوي نو پکار دی چې په داغي په نصاب باندې څوک اعتراض وکړي چې کم از کم داغه په ذهن کې خو دومره صحیح هغه ته پته وي چې آیا په دې باندې دا اعتراض وشو نو د دې جواب بسي او کومه باندې څوک د اعتراض وکړي نو زه به څه جواب ورکوم نو به هر حال خو دا هم زموږ علما چې دي نو داسې چې یو سړی د تپوس وکړي او هغه ته پوره د دې په باره کې معلومات ني او هغه ورته ووایي چې یاره ما ته پته نشته نو ټیک ته دا هم صحیح خبره ده خو به هر حال چې چا تعلق کوم فیلډ سره یاد چونکه مولانا طارق جمیل صاحب تعلق دعوت تبلیغ سره دی نو د هغې پوره معلومات مولانا طارق جمیل صاحب ته پکارو چې هغې ته دا معلومات وي یا د ډومبي نه ورته پکارو چې بهی د دې په باره کې او داسې قسمه سوالونه به ته مانه نه کې نو زما علماو ته دوباره درخواست کوم ځکه چې د دې د وجې نه هغې د فضل اعمال متنازع کول غوښتل خو الله دې زموږ د علما او زموږ د اکابرین دا ژوندي لري د دې په عمرونو کې د الله برکت واچوي چې د هغې په باره کې جوابونه وکړو ډاکټرانو سره پکې عمره بتې وشوې د نکسیر په باره کې د بیماری په باره کې نو په دې به ګورې تاسو خپل ذهن چې دی هغه به نه خرابوي ذهن به مشوش کوي نه ځکه چې الله په ځای اعمال نه قبولیت ورکړی دی او کوم څیز دی چې الله قبولیت ورکړي او چاله الله شهرت ورکړي هغې پسې خلک خامخا خبرې کوي نو بیا یو پیره دا عرض کومه چې هغې کې داسې غیر ضروري سوالونه چې د هغې مولانا طارق جمیل صاحب جواب ورکړی دی خو د دې جواب به ضروري هغې نه ګڼه نو ځکه جواب نه دی ورکړی او په هغې باندې که هغه څوک ملامته کوي نو ملامته کولی هم نشي ځکه چې دا خو یو سړی وي چې ما ته د دې په باره کې پته نشته یو عالم نه یو مسلې تپوس وکړي ما ته پته نشته نو بیا هغه په دې باندې ته نشي ملامته کولی